ورد چې د قیامت نه کو نو سبا کو ورد چې د قیامت نه کو نو سبا کو مونږ چې بغاوت نه کو نو سبا کو تا خو مونږ په وینو لمبولی یو ستانه چې نفرت نه کو نو سبا کو تا خو مونږ په وینو لمبولی یو ستانه چې نفرت نه کو نو سبا کو یو دوه نور شیرونه دي چې هسه که خیال څوک د معیار ساتي نو وبه ساتي هسه که خیال څوک د معیار ساتي نو وبه ساتي که په دې دور کې څوک یار ساتي نو وبه ساتي زمونږه ځمکې خو بارودو له هر څه نه ویستي اوس که څوک بند کړي کوکنار ساتي نو وبه ساتي غزل ویمه نوی غزل دی که غلطي رانه کېږي بخښنه غواړم لکه د ده لکه زما به درنه ژبه پرېږي لکه د ده لکه زما به درنه ژبه پرېږي نن رښتیا ووایه سبا به درنه ژبه پرېږي که درته یو شو نو منصور غوندې دیدار ته رسئ دغه قاضي دغه ملا به درنه ژبه پرېږي که درته یو شو نو منصور غوندې دیدار ته رسئ دغه قاضي دغه ملا به درنه ژبه پرې کړي او مه وایه نه لګي په دې خلکو دا سپینې سپینې یا به دې سر غوڅ کړي او یا به درنه ژبه پرې کړي مه وایه نه لګي په دې خلکو دا سپینې سپینې یا به دې سر غوڅ کړي او یا به درنه ژبه پرې کړي که دې د دې وخت په سرکار ګوته اوچته کړله نو د دې وخت دا باچا به درنه ژبه پرې کړي که دې د دې وخت په سرکار ګوته اوچته کړله نو د دې وخت دا باچا به درنه ژبه پرې کړي منیر ته وایه دا رښتیا دې په چا ښه نه لګي منیر ته وایه دا رښتیا به درنه ژبه پرې کړي منیر ته وایه دا رښتیا دې په چا ښه نه لګي منیر ته وایه دا رښتیا به درنه ژبه پرې کړي ترنم درته نوی غزل درته وایم ته وایې لږ وار وکړه مړ وشم تلوار وکړه پیرا زه خراب یمه پیرا زما کار وکړه ته وایې لږ وار وکړه مړ وشم تلوار وکړه پیرا زه خراب یمه پیرا زما کار وکړه زړه په خوله راولمه زر کوه اظهار وکړه زړه په خوله راولمه زر کوه اظهار وکړه زړه چې په تا ظلم کوې ته ورته ازار وکړه پیرا زه خراب یمه پیرا زما کار وکړه چغه مه وهه ستا د چا په لاس کې دی ژوند په خپل اختیار وکړه ستا د چا په لاس کې دی ژوند په خپل اختیار وکړه بنګ مې د تیرا راوړه شیخ خلک خمار وکړه پیرا زه خراب یمه پیرا زما کار وکړه خبلا میں اس سیزا خبلا سنگارو کا خبلا میں اس سیزا خبلا سنگارو کا زړه د منیر نرم دې ځان لپکې لارو کا پیرا زه خراب یمه پیرا زما کارو کا ته وایې لږ وارو کا مړه بشم تلوارو کا پیرا زه خراب یمه پیر صاحب زما کارو کا یو نظم درته وایم بیا بس کوم حجر اسود میں خکل کا د حسن حد میں خکل کا حجر اسود میں خکل کا د حسن حد میں خکل کا شنی روزی لاړم وشن گنبد میں خکل کا لاچی لونگ لاړم خبر سنگ لاړم بغیر احرام لاړم بغیر لنگ لاړم لاچی لونگ لاړم
خبر څنګه لاړم بغیر احرام لاړم بغیر لنګ لاړم چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دی وی چا ویل رښتیا دی وی ما ویل خوب مې لیده چا ویل دروغ دی وی چا ویل رښتیا دی وی ما ویل خوب مې لیده خلک حیران پاتې شو ویل عجیبه قصه وه دا خو خوږه قصه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده قصه وه ویل عجیبه قصه وه دا خو خوږه قصه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده قصه وه بس زه راپاڅېدم هغه محفل مې ښکل که بس زه راپاڅېدم هغه محفل مې پرېښود روشان مې ځان سره ویل منیر که پیر نه دی خو منیر کافر هم نه دی لاچي لونګه خوښ مې نه شوې یغه نمرنګه خوښ مې نه شوې یاره بېننګه خوښ مې نه شوې او د تورو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه تا به ټول عمر کوم یوه خبره کوم یو پهلوان یو زورور ملا مې ډېر خوښ وي یو پهلوان یو زورور ملا مې ډېر خوښ وي د بجلیګر په شانې نر ملا مې ډېر چې د خانانو نوابانو هیڅ پروا نه لري داسې کلک سترګې زړور ملا مې ډېر خوښ وي چې په پستو خبرو کاڼي زړونه چوي یو نیم هوښیار یو نیم زرګر ملا مې ډېر خوښ وي